دا بوډا ښځه ده، او دا د دې د سګرټو مشین دی. دې خپل کور مخې ته لګولی دی، سهار چې پکې سګرټې کېږي او بس کور ته ننوځي، بس ټوله ورځ د دې دیاړي روانه ده. خلک راځي مشین کې پیسې اچي، بټن وهي، بس چې کوم سګرټې پکار یا هغه ډبې لاندې راغورځېږي. دا 24 ঘন্টে پس راشي کور نه روزي، دا مشین کولو کیا سیتی نو باسی، کم سگرٹ ڈبی پکی کم شوی آغا پکی پورا کیا، او مشین واپس بند کیا، واپس لاتشی کور کی سوم لی. جاپان ٹیکنالوجی دا خپلا کور کے ناسی ہو گھٹا سٹارٹ تھا. دا خوا کیا خوا کور دینا نہ واتا ورتا دی پچا کی سگریٹ ڈبی میں بھی رہ ویستی ہو. اچھا ور سر خوا یم مشینان دی دا دا خو غٹی کپنیاں نی دا دا غی مشینان دی ٹول جاپان کی لگی دلی. خدا دا سگریٹ ڈبے دا دی خپل مشین دے بارے لگو لے دی.